السلام علیکم دا وخت مونږ راغلی یو سیدو سټوپا ته کوم چې د نن تقریبا 3000 سال مخکې دا کوم دره غشیدا او دنه کې به انګریزان او هغه قسم خلک پاتې کیدو د پښتونونو مخکې کوم چې به اسلام نه فالو کوو د اسلام نه غیر کوم چې خلک ولاغو بدل پاتې کیدلو مونږ کوشش کوو چې دنه کې دا کوم خلک پاتې کیږي وسې کوم دې دا ریایشي خلک دې دونه کوشش کوو چې موږ دونه معلومات حاصل کړو چې کېدې شي دوسره سیوا معلومات موږ تبوسونه کوو بل تاسو راځئ لکه کوم مرګ ورو تاسو نوم نوم دې استاد خو دوانه دیزی او جیو دیزی دیزی په دې کې پاتې کې نه دی پاتې کې کنه لري خان دیزی پاتې کې گئی صحیح خان مونږه خو دې زیات دلین راغلی تقریبا صد ودرې ګڼې سفر مونږ کړی دی او ډېر زیات مشقت وکړی خاص دیزی د پاره چې د دې ځنګ جانکاری وکړو چې دا چا راخ کړو څنګه راخ شه او دلته کې مخکې کم قسمه خلک پاتې کېدل او ډېر خو دې چې دلته کې بنگلستان پاتې کېدل خو مونږ ته لکه خاص معلومات نشته نو کوشش کوو چې مونږ لکه پریکټیکلی د دې خلکو انده تاسو نو کو پخپله چې او آیا دا خبرې چې کوم نه دا رښتیا دي که دروغ دي نو تاسو غواړئ دې باره کې چې دا ځای چا راخ کړه او کله راخ شو او دلته کې به کم قسمه خلک پاتې کېدل بسم الله الرحمن الرحیم دا ځای خو ډېر وخت نه دی او ویل کېږي دغه شانتې او څنګه تاسو وینئ دا استوپا ده که نه نو دې تقریبا چې 1900 کې وایي چې دا لکه دلته بس خلک اوسېدلو څه بود مذهب والا دغلته دغه شان ویل کېږي چې دلته مخکې بوتان هم ولو او دغه شان دې مختلف ځایګونو کې دغه شان په سوات کې مختلف ځایګونو کې دا استوپی دي او دا څه موجود دی هغه نخې په دې کې پرتې لګا نو دې هم ته دا ظاهریږي چې دلته دا چې وو که نه کم کسان چې دلته اوسېدل هغه بود مذهب والول او عنوان ول دلته دا هم ویل کېږي چې لکه حکومت سره دا ځای په کنیکټ کې دی کنیکټ یې ورسره نو دلته به دې کې بوتان بم ول نو دلته اوس دا خلک راځي او انجوای کوي تصویرانو باسي او موسم هم ډېر ښکلی دی نو موسم هم انجوای کوي او دلته ډېر خلک ځي راځي او دلته دا تصویرانو باسي او مختلف قسم دغه کوي خپل ښه او ما اورېدلې چې لکه دلته کې دیزنی علاوه نور هم دغه شان ډېر شیزګونه دي نو دا خبره صحیح ده که نو تاسو مینشن کوئ چې د کتونکو ته هم پته ولګي چې او دلته کې په سوات کې دا کم زم دا خو صحیح دی کار نه ده خو په دې علاقه کې به دې منګوره کې او دې سوات کې خاص کر دلته کوئی نور دغه شان ډېر چې بوتخانی او دا شتي نو دا خبره صحیح ده او که نو به کم ذکر مینشن کوي جی بالکل او دلته دغه شان کې بوتخانی او شتي ډېر شی زګونو کې دغه شان په بریکوټ کې او ډېر شی غټه بوتخانه ده دغه شان تی په نجګرام کې دغه شان دلته هم خو شای لخوا کې او سو بوتخانی دغه شان دشته واغه خپل غه نخي بدیزه کې پرتی دغه شان تی ها ډېر ډېر مننه موږ وستا سوسنوم دې محمد عباس موږ کوشش کوو چې عباس خان نوم ته بوسنو وکړو